السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو والا جو کہ جوڑ اور بس ملگرو پتہ ویڈیو کو وزن تاسو درو شیما چې تاسو څنګه کولای سي چې خپل نوم اول توری کې تاسو خپل تصویر یا د ملګری تصویر یا بل داسې تصویر ایډ کی هغه که د ګلانو وي هغه که ستاسو تصویر وي او نور نوم تاسو په ښه انداز او په ښه سټایل پونډ باندې ولیکئ. نو ملګرو هغه به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې په پښتو زبان کې درو شیما چې تاسو به سټپ بای سټپ هغه ګوري او تاسو به په درې منټه کې خپل هغه سی نوم جوړولای سي. ملګرو د دې دپاره به زه تاسو ته راسم، اول به تاسو ته هغه نوم درښکاره کړم چې څنګه کولی سئ چې داسې نوم تاسو ولیکئ او دغه ډیزاین کې ولیکئ. هغه که ستاسو د نوم اول توری وي، بعد کې توری وي، د اخري توری تاسو لیکئ، هر یو چې تاسو لیکئ هغه رقم یې تاسو لیکلی سئ. نو ملګرو دغه رقم تاسو هم کولی سئ چې خپل په نوم په ورس کې یا ایچ وي یا کی وي هر شی چې وي داسې تصویر اډولی سئ. ملګرو د دې دپاره به تاسو داسې طریقه وکړئ چې ویډیو به نه سکیپوي او ویډیو به سټپ بای سټپ ګوري. نو انشاءالله تاسو به په درې منټه کې خپل داسې ډیزاینونه جوړولی سئ. نو ملګرو ویډیو شروع کړو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چیرې تاسو زموږ ویډیو لایک کړې نه وي ویډیو لایک کړئ، او ملګرو که چیرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي په درسرہ سبسکرایب بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ او په ګنټې نشان باندې به کلیک وکړئ. په آل باندې بې لازمي وکړئ. د آل فایده دا ده چې کله هم موږ نورې نوې شایسته شایسته ویډیوګانې په خپل چینل باندې اپلوډوو د ټولو تر مخه بیا تاسو ته نوټیفیکیشن راځي او تاسو بیا ګوري خپل فایده به ځینې اخلي. ملګرو د دې دپاره به تاسو اول راسئ دا تصویر چې څنګه تاسو کولی سئ چې دا تصویر تاسو ایډوئ. کروم براوزر به خلاص کړئ. په دې کې به تاسو هر تصویر چې غوښتئ هغه تصویر به تاسو هغه ولیکئ، یعنی ګرد پکچر ایچ ڈی وال پیپر چې دی هغه به تاسو دلته په دې کې یو ډاونلوډ کړئ، یعنی هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ. دا زه تاسو ته سمجھاوېدو دپاره درښیم. مثال کې طور پر ما دا ډاونلوډ کړئ، ډاونلوډ ایمیج سو چې څنګه دا ډاونلوډ سو ملګرو بیا به دلته بیا تاسو راسئ بی جی ریموو به وکړئ. بی جی چې څنګه تاسو وایئ بی جی ریموو دلته تاسو ته دغه آپشن راځي. بیا به په بی جی ریموو باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. ما الریډي نور تصویران دا رقم کړي، داسې تاسو د زده کړې دپاره زه کوم چې تاسو هم کولی سئ چې داسې تصویر بیا ریموو کړئ د دې بیکګراوند په اسانه طریقه سره او په دوه منټه کې. نو تاسو وکتل ملګرو د دې چې کم دغه دی هغه ریموو سو او ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ، ستاسو سره په ګلیري کې دا راشي. نو ما نور تصویران داسې جوړ کړي دي، زه هغه کېږم. تاسو چې هر تصویر دی یدوی اوله وار به داسې تصویر ورته جوړ کړئ. بیا به تاسو راځئ پکسل لیب خلاص کړئ. چې څنګه تاسو پکسل لیب خلاص کړئ ملګرو تاسو ته به داسې یو انټرفیس راځي. په دې نیو ټیکس باندې به ډبل کلیک وکړئ. نو ملګرو بیا چې دلته تاسو هر توری لیکئ هغه به ولیکئ. زه دلته آر سو سلیکټوم، اوکې کوم. د دې سیز به تاسو غټ کړئ. زه سټپ بای سټپ درښیم. انشاءالله تاسو به انشاءالله نه کې غلطیږي او تاسو به په دوه منټه کې خپل نوم او خپل ورز لیکلی سئ. بیا به ملګرو په دا ای آپشن باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. ملګرو بیا به په ای بی فونټ باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. دغه چې کم فونټس دی دا به تاسو په دې کلیک وکړئ، اوکې به کړئ. چې څنګه تاسو اوکې کړئ ملګرو دا به تاسو په داسې دغه طریقه باندې کښیږدئ. بیا به تاسو راشئ په کلر باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په کلر باندې کلیک وکړئ. دې ته زه بلیک کلر کوم. تاسو چې هر کلر کوئ هغه ورکولی سئ. بیا د کلر سما بعد به ملګرو دلته راشئ سټروک راځي. سټروک کم آپشن دی، دغه آپشن د سټروک دی. په دې باندې به څنګه تاسو کلیک وکړئ دا به انیبل کړئ چې کم سټروک کم تاسو ورکوئ هغه ورکولی سئ. زه ویټ کوم، ویټ کې ما بعد د دې سټروک ویټ چې دی دا به زه آټ کښیږدم یا نو دا به زه اوکې کړم. بیا به ملګرو په دغه سایډ کې راسئ لیپ سایډ ته چې راغلئ رایټ سایډ ته، بیا به دلته تاسو ته لیکلي کاپي دا به تاسو کاپي کړئ. چې څنګه تاسو دا کاپي کړئ ملګرو په دغه آپشن باندې به بیا کلیک وکړئ او په دغه چې کوم آپشن دی د هایټ دا به تاسو دا یو هایټ کړئ او دا بل باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا به تاله کړئ، یعنی کل پرې کړئ چې په کومه اندازه یې شول سوی. دا چې تاسو تاله کړئ د لاندې چې کوم د دې تصویر راځي هغه تاسو مف کولی سئ. بیا به دا نور سره مف کیږي. د دې طریقه او فایده دا ده. بیا به ملګرو د دې دپاره بیا په کوم آپشن باندې کلیک وکړئ. په دې آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. په دا ما بین چې کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو ته شیپس ښکارېږي، په شیپس باندې به کلیک وکړئ. دا شیپ به تاسو راواخلئ. تاسو ګورئ ملګرو دا شیپس به تاسو دلته دا رقم ولګوئ کښېږدئ، اوکې به کړئ. شیپ چې څنګه تاسو اوکې کړئ ملګرو دا تاسو کتلی سئ چې څنګه تاسو شیپ اوکې کړئ. یس باندې به کلیک وکړئ چې شیپ مو اوکې کړئ. بیا به تاسو شیپ ته کلر ورکړئ چې هر کلر تاسو ورکوئ دا کلر چې کوم تاسو ته اندازه لیدلی سئ په دې کلر باندې به کلیک وکړئ او انیبل به کړئ، اوکې به کړئ. او بیا به دلته په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا به ملګرو تاسو راسئ. دلته به تاسو ته یو آپشن راځي ټو بیک. ټو بیک چې څنګه تاسو وي پر دې باندې به ستاسو هغه کم ورز دی هغه راسي. بیا به ملګرو تاسو راسي په دې آپشن باندې به کلیک وکړئ.
بیا به په دغه مرز باندې کلیک وکړئ. دا د مرز افشن دی. دا چې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو ته درې خانې راشي. اول چې کوم دغه دی بیکګراوند دا به تاسو ته لیک کړي، او دوهم چې کوم دغه دی لیر دی افشن دی دا به تاسو ته لیک کړي. بیا به تاسو راشي په مرز باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په مرز باندې کلیک وکړئ اوکے به کړئ، بیکګراوند او دا دغه چې دی لیکای دا به یو سي. بیا به ملګرو تاسو دلته راشي د جسم آباد کې اریز کلر ته، اریز کلر باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دا به انیبل کړئ. بیا دا فین افشن چې کله تاسو وینئ په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ په دا ځای باندې به دا اوکے کړئ. دا ټیک مارک نشان به ووی، دا به دا رقم اندازه کې جوړ شي. بیا به دا اوکے کړئ. چې څنګه تاسو ملګرو دا اوکے کړئ، د دې سما بعد به بیا تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ. په پلس باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، پرام ګلیری به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، هغه تصویر چې کوم تاسو جوړ کړی وو یا تاسو ډاونلوډ کړی وو هغه بیکګراوند تاسو ریموف کړئ، تاسو به هغه راواخلئ. نو ما دلته دغه تصویر یعنی ریموف کړی دی، زه دغه تصویر لګوم. لکه څنګه چې ما تاسو ته په سکرین باندې وښوي، دا به هم تاسو ته زه هغه رقم ولګوم. تاسو ته به بیا اندازه درکړي چې په څه طریقه جوړیږي. نو ملګرو تا تاسو کتلی سي، بیا به تاسو راسئ دلته به دا ټو بیک کړئ. ټو بیک چې کوي دا به په دا انداز کې دا تصویر راسي، یعنی د آر چې کوم دی هغه شاته به راسي. دلته که ملګرو تاسو لګوئ، تاسو دا لګوئ چې هر انداز کې تاسو لګوئ هغه به تاسو ولګوئ. ملګرو دا به تاسو تاله کړئ. دلته به اوس تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ، په خپل اندازه کې به ولګوئ. نو اوس ملګرو دا تاسو په دغه اندازه کې لګول شي، که دا رقم لګوئ چې دا سر ټول لوړی هم کولی سي، او که چیر داسې نیمۍ راولئ هم کولی سي. چې هر انداز کې تاسو لګول غوښتئ هغه رقم یې تاسو لګوئ سي. نو ما په دغه اندازه کې ولګوئ. بیا به ملګرو د دغه تصویر څخه کاپي واخلئ. کاپي چې واخلئ ملګرو، نو چې د دې ستاسو کاپي واخلئ ملګرو، د دې هغه اول چې کوم دی هغه ګوره دغه سپین سټروک د دې سه لاندې دی. چې کله تاسو د دې سه کاپي واخلئ، بیا په کراپ باندې کلیک وکړئ. څنګه تاسو په کراپ باندې کلیک وکړئ، هغومره به دا کراپ کړئ چې څومره دا تاسو په هغه لوړ راولئ. نو بیا به په دا اوکې نشان باندې کلیک وکړئ. دلته به بیا تاسو راسئ، په دغه کې تاسو ته اوپیسیټي لیکلې ده. په دا اوپیسیټي کې دا تصویر به تاسو خام کړئ، یعنی چې هغه بل تصویر لاندې ځینې معلومیږي، دا به تاسو په هغه اندازه باندې ولګوئ. چې څنګه تاسو په هغه اندازه باندې دا تصویر هغه شایسته ولګوئ ملګرو، نو د دې تصویر مطلب دا دی چې دا به بیا تاسو ته په تصویر باندې لوړ راسي، یعنی هغه کم سټروک چې دی هغه به لاندې شي. دا اوپیسیټي به بالکل تاسو بیرته 100% کوي. نو چې څنګه تاسو 100% کړه، بیا به دا اوکے کوي. چې څنګه تاسو اوکے کړه ملګرو، د اوکے سبا د ملګرو دلته به بیا تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. څنګه تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړئ، بیا دا کم ملچ اپشن چې تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ. بیا به دا یو تصویر لوړ چې کوم دی او دا لاندې تصویر دی، او دا کم آر او بیکګراوند چې کوم دی، دا درې سره به تاسو سلیکټ کړئ. دا به بیا په مرز باندې کلیک وکړئ. دا به تاسو مرز کې یو بشي. چې کله دا یو سو ملګرو، بیا به تاسو ملګرو راسئ، بیا به اریز کلر ته راځئ. څنګه چې مخکې موږ تاسو لګولی وو، بیا به تاسو په اریز باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په اریز باندې کلیک وکړئ، دا به انیبل کړئ. چې څنګه تاسو دا انیبل کړئ ملګرو، په دغه باندې به کلیک وکړئ، او دلته به دغه تاسو اوکے کړئ. څنګه تاسو دا اوکے کړئ، د دې به هغه کم بیکګراوند چې دی ختم شي، او دا تصویر به ورسره راشي. چې څنګه تاسو کولی شئ ملګرو، دلته تاسو د دې صفایي چې څومره غواړئ هغومره تاسو صفایي ورکولی سئ، یعنی کوم بیکګراوند پاتې یا بل دغه پاتې هغه تاسو دلته په دا پرسنټ باندې، یعنی که زیات مخ ته ځئ هغه بالکل صفایي یعنی سموت کوي، هغه به تاسو مخ و شاته ولاړ سئ، اوکے به کړئ. نو بیا ملګرو موږ دا په 14 ودروو، دا مو اوکے کړئ. څنګه دا موږ اوکے کړئ ملګرو، بیا به اوس راسو ملګرو د دې دپاره به هغه بل چې کوم تصویر موږ کاپي کړی وو د آر، هغه تصویر به موږ راواخلو. دا تاسو وګورئ ملګرو، دا به موږ اوکے کړئ. چې څنګه دا موږ اوکے کړئ، دا به د دې لاندې راولو، هغه آر به لوړ راشي. بیا به دلته تاسو دا په دې اندازه باندې ولګوئ. څنګه چې تاسو په دې اندازه باندې ولګوئ، بیا به دلته په دغه کې یو بل آپشن دی ټیکسچر په نامه. دا ټیکسچر چې څنګه تاسو والی، نو چې کله تاسو په ټیکسچر باندې کلیک وکړئ، بیا به ملګرو په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ. تاسو ته به خپل ګلیري خلاصه شي. تاسو چې کوم تصویران په ګلیري کې پراته دي هغه به تاسو راواخلئ. نو دلته دا موږ راډاونلوډ کړي، د لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن باندې درکړم. تاسو د هغه ځای څخه په ډیره اسان طریقه په یوه کلیک باندې ډاونلوډولی شئ. نو بیا ملګرو زه دا ټیکسچر لګوم په دغه باندې، دغه آر موږ دا رقم ولګوئ، اوکے مو کوئ. بیا به ملګرو دلته اوس راسو ټو بیک باندې به بیا کلیک وکړو. ټو بیک چې کله موږ کلیک وکړو ملګرو، دغه هار به د هغه سه لاندې راسي. چې کله د دې به تاسو بیا
هغه کم پرسنټ چې دی هغه به تاسو بالکل برابر کی. بیا به ملګرو په دغه اپشن باندې کلیک وکړي. چې څنګه تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړي، بیا به د مرج په اپشن باندې کلیک وکړي، دغه او دغه به اوکی کی، مرج به کی، بیا به اوکی کی. چې څنګه تاسو دا اوکی کی ملګرو، بیا اوس په دې کې دا یو سو دا جوړ سو، په دې کې به بیا تاسو ملګرو په دغه باندې کلیک وکړي، په دغه اپشن باندې به تاسو کلیک وکړي. دلته تاسو ته که چیرې تاسو ایمیج راخلی، لاندې ایمیج لګوي، دا بیکګراوند باندې هغه لګولی شي، کلر لګوي، کلر لګولی شي. نو ملګرو زه کلر لګومه چې کم کلر زما خوښ وي، زه هغه کلر لګومه، دا کلر ما ولګوي، اوکی مې کوي. بیا د کلر ما بعد ملګرو دلته دې ته تاسو ته سټروک هم ورکولی شي. په دې اپشن چې کله تاسو کلیک وکړي، دلته به تاسو په سټروک باندې کلیک وکړي. سټروک چې کم سټروک تاسو ورکوي، هغه سټروک به هم ورکوي. نو ملګرو دلته موږ بلیک سټروک ورکوي، او د هغه سما بعد بیا زه راځم شیډو ته. شیډو به ورکړم د دې اندې سایه. سایه تاسو په څونه اندازه کې ورکوي، هغو نه اندازه کې تاسو سایه ورکولی شي. دا تاسو وګورئ ملګرو، یو طرف ته بیا بل طرف ته بیا د غمره تاسو سایه هم ورکولی شي، یعنې شیډو. نو ملګرو بیا به زه په دې باندې کلیک وکړم، اوکی به کړم. که چیرې تاسو ترې ډي کوي، ترې ډي کولی هم سي، بیا به انر شیډو چې کوم ده هغه هم زه تاسو ته ورکړم. تاسو کولی شي چې هغه په خپل انداز کې جوړ کړئ، په کومه طریقه چې تاسو ته ښه خوند درکوي، په هغه انداز کې به دا جوړ کړئ. ملګرو دا تاسو وګورئ، دلته زه تاسو ته دا په ډېر ښایسته انداز کې درښیم چې تاسو کولی شئ چې هغه جوړ کړئ. بیا به تاسو په امبوز باندې کلیک وکړئ، دا به انیبل کړئ. دا چې څونه وایټنس تاسو ورکوئ، هغه رقم وایټنس ورکولی شئ، یعنې څونه تاسو دې ته 3D ورکوئ، هغه 3D هم ورکولی شئ. نو ملګرو تاسو وګورئ، دا به زه په یو ښه انداز کې درته جوړ کړم. دا تاسو وکړئ ملګرو، دا بلته به تاسو چې کومې اوپیسیټیانې دي، هغه به تاسو په خپله اندازه چې څونه تیز څونه لایر تاسو ورکوئ، هغه تاسو په خپله اندازه ورکولی شئ، ښولی شئ. نو ملګرو دا و د نن چې کوم ویډیو وله ستاسو په خدمت کې وله، هغه دغه ویډیو وه. بیا که چیرې تاسو نور نوم ورته لیکئ، په دا ټکس باندې به کلیک وکړئ، دلته به تاسو ولیکئ، یعنی ما تاسو ته د راشد نوم هم ښکاره کړی، تاسو رحیم هم لیکلی شئ. هر شی چې د ار سره دغه جوړ و، هغه تاسو لیکلی شئ. دې ته بیا تاسو ملګرو فونټ هم ور چینجولی شي، چې کم فونټ هم تاسو ور چینجوئ، هغه تاسو دلته فونټ هم چینجولی شي. نو تاسو بیا په ښه اندازه سره، په ښه طریقه سره کولی شئ چې خپل دغه نوم دا رقم ولګوئ. دلته دا تاسو داسې ورسره ایښولی شئ. نو ملګرو دغه دپاره تاسو کلر بیا لګولی شئ، دغه نوم ته چې هر کلر تاسو ورکوئ، هغه کلر ورکولی شئ. دې ته شیډو سټروک هر څه په خپله طریقه په خپله خوښه باندې تاسو ورکولی شئ. نو ملګرو الله دې وکړي چې ستاسو بصر په خلاصه وي. که چیرې دا طریقه خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره شیر کړئ، او د نور د ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ، او د ملګرو سره لازمی شیر کړئ. نو په نور د ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو. د الله فامان.